اصل کې د دې زینه دا مسله شروع کیږي چې روزه په سره ماتیږي او په سره نه ماتیږي. د دې حدیث ته بیانولو نو دا غي د ترجمې کولو نو مخکې دا خبره یاد کړئ چې روزه په سره ماتیږي او روزه په سره نه ماتیږي. دا اهم مسله ده. روزه په سره ماتیږي او په سره نه ماتیږي. دا روزه چې په سشي ماتیږي کنه دا قانون یاد کړئ، یا به بدن ته ننوځي او یا به تی وځي. د ټولو کې سوچ وکړه چې اوس زه کوم بیانومه اصول مفطرات او بیا مفطرات د کومو خبرو سره چې روژه ماتیږي، خو یا به د انسان د بدن ته ننوځي او یا به خېټې ته ننوځي یا به راوځي. خو بیا د دې اصول درې دي، هغه کارونه چې په هغې سره روژه ماتیږي او هغه څه چې په هغې سره روژه ماتیږي اصول یې درې دي چې هغه په قرآن کې ذکر شوي دي. فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. ديزك الله سبحانه وتعالى بدي آيات كدري خبري بيانك بايس الروجة ما تيجي وروجة تيدا باردا كارونا من هذه الروجة بحالتك كوروالي خوراك أو سخاك الأكل والشرب والجماع. ده أصول لي چه تفصيل سرى بيانونو بيه ده دي گورا. أولاني كوروالي كول ده روجي پا حالات كي ده رمضان پا مياش كي ده رمضان پا مياش كي ده ورزي ده روجي پا حالات كي كوروالي كول او دا پا دی طولو کی یعنی لوی گنا پا دی دا او کفارم دا دی غاٹا دا او انشاءاللہ دا مسئلہ بزان لحدیث کی برازی دا مقام دا تفصیل ندے چی پا دس کفارا دا غیب بزان لحدیث راش چی اسرائی دا خیل سر کوروالے ہو کی نو پا دی خز سے دی او پا دی سڑی سے دی خویو دا خبر شوا چی پا گی سر روجم آتی گی سی شرے کوروالے کورا دا رمضان پا میاش کی دا اسر در رمضان پا میاش کی در ورزی در وجی پا حالات کی دویم چی دا اختلافی مسئلہ دا او اختلاف پا کرا روان دے خو ذکر بے کو بے و بخبل ذکر دی اختلاف اگر دلائل بیانو الاستمناء دخبل بدن منیویست کاغب لاس سرائی کاغی و زنانت پا کتو سری قصدن او پا مخوات گوری گوری یا دخپل خزی سر ملوشی کوروالا و سر اونکی خو پس طریقه دن منی لارشی نو پا دی سر روجه ما تیگی مسئله اختلافی ده بیاویم و انشاءاللہ اختلاف برایشی دی خپل زکی خود دا بکیم جمهور العلماء ذکر کرده حدیث کی داری صحیح بخاری سے مسلم کی دیچه يدعو شهوته من أجلي الله ويجي دي سلخ پل شهوت پر خود زمان دلاس نو مني دا بدن نوسته دام شهوت تبیا خود پر نخودو کن درم خوراک او سخاک کول خوراک او سخاک کول پا خلی سر یا دا پوزی پا لاری سر تا سونا بزر تا پوس کوم دا سورن باقی رکی دا طول بما تشماری دا کشن سنگی جیزه بے خوراک و سخاک کول پا خلی سر او یا دا پوزی پا دار سر زگی پوزم لار دا حدیث کی رازی کنا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوی پا امام ترمیزی دا حدیث روڑے بالغ فی الاستنشاق الا ان تکون صائم چاو دس کوئی نو پوزی تو بخور دن نکوئی الا دا چی در وجی پا حالت کنو بیڈیری مور دن نکوئی سلورم هاگ سجی دا خوراک سخا کار ورکی باقی سرم رو جماعتی هاگ سجی دا خوراک و سخا کار ورکی باقی سر رو جماعتی مثال عام با دیسی نو اجی ڈراپ لگول استنوال استن خلوڑی رسی دی و دیسی ڈراپ لگول چاگه دا خوراک و سخا کار ورکی
اس ڈراب دی بیماری دو پارا لگوئے یا ستن دی درد دو پارا وحل یا بلست دی بیماری دو پارا کیس حرج نشتی هاگ سا چی دی خوراک سخاک کار ورکی سلورم او دی اختلافی مسئلہ دی حجامہ پینزم پینزم او دی اختلافی دی حجامہ و دا دی اختلاف عمر روان دی قصخت اختلاف تی دا علماء پا منز کی چی پا خکر لگولو سر رو جماعتی یو کنا خوزان سر اولی کی خکر لگول ستو حجام ستو کتسا سوزین اگر بلا جامت تلالا گیر شکری نا حجاما خکر لگول دی دا پختو کی خکر لگولوی پو خواب دا پخکر سر دا وین راہ کاو دا نو حجامہ حدیث تیما بو داود روڑا افتر الحاجم والمحجوم دوانو رو جماعتی چا دا پارا چی وین اوباسی او سوکی چی اوباسی دا بخ اختلافی مسئلہ دا پخپل زکی بے تفصیل لاش شپگمہ خبر چاگی سر رو جماعتی گی قصدن الٹائی کول قصدن الٹائی کول امام ترمیزی و حدیث روڑے امام ترمیزی چی پچھا باندی الٹی زوروری شیوی کی نو اس خبرہ نا کہ اس رڑے بیمار دے او الٹو زور پیرا گا ویکڑے نو پدیس نشتی ومن استقا عمدن فلیقت او چی چا قصدن الٹی اکڑے کہ اس رڑے پا مرے کی گوتی ہوئی لی گیا دے چی الٹی اکم نو دے دی بیا قضا روڑی وما خبره چی لاغی سر روجه ماتی گی چی زنانه بانی ده حیز او ده سلویختی وی نراش سی بخاری که ده روایت تی علی سی ده حاضت لم تصلی ولم تصوم زنانه بانی چی حیز راشی نو نمونس کولی شو نروجه نسو شوی کمی کمی رمضان پہ میشکی رمضان میشکی شپی و سک کرو علیو کنو بی دو رزی و دو روجی پہ حالات کی زکی دو رزی دیسم کی دی شو سڑے در رمضان پہ میشکی دی دو رزی پہ سپر کی دی اور روجی ندنی ولی نو دا خبری و سر لازیم دی کرو علی کول در رمضان پہ میشکی دو رزی دو روجی پہ حالات کی نا الاستمناء منی ویست دا شہوت دا شہوت تلاس خلی و دا پوز یہ لارینا خوراک و سخاک کول نا نا انجیکشن ویلی وای ما خودیس نیدی ویلی آغا سجی دا خوراک و سخاک کار کئی ما انجیکشن نیدی ویلی ایک انجیکشن خوی وشی دی حجامہ کول قصدن الٹی کول چی زنانه بانی دا حیز و دا سلویختی بھی نرائش پا دی که بعض اتفاقی دی او بعض اختلافی دی او دا دو مسئلی ما تاستوی چی دا خی اختلافی دی خپل جی که بیرائش یو استمنا آیا منی و تو سر بغیر دا کروالی نا منی و تو سر رجما تیگی او کنه او دو مسئلہ حجاما چی دا بدن نوی نویستی چی دی سر رجما تیگی او کنه پا دی که دا علماء دا پوخان اختلاف دی خدلتا بلا فائده یاده کئی پا دی طولو که دا خبر لازیم دا سوای دا حیز و دا نفاس نا روجه علما تیگی چی دی سڑی که دری شرط ای روجه علما تیگی پا دی کارونو سرا چی دری خبری پا کی سوای دا حیز و نفاس حیز و نفاس تی داری که اولنی شرط داده چی ان یکون ذاکرا دی سڑی تا با دا خبر یاده ای لکو سی یو سڑے دے ییر دی چی تی زمان رو جدا یو سڑی نا ییر دی چی زمان رو جدا او دو بو گوٹی اوکو نماتی گی رو جدا اولی زکی چی دن ییرو دویم شرط پکی داری چی ان یکون عالما دے با عالمی چی بیدہ کرنا روا دے درین پکی داری چی ان یکون مختارا دے با دا کر پخپل اختیار سرکی
لکه اوس یو سړی راغی د بل سړي په سر یې ټوپک کېښودو چې ته ډوډۍ وخوره او هغه وخوړه څه وایي ولې نه ماتېږي ځکه چې خپل اختیار یې نه و نو دا درې خبرې پکې لازم دي کمې کمې دي یاد یې وته او چې پوهی او چې اختیار یې دا درې خبرې پکې لازم دي